یک معمولی سپیډ ورکړي بس دا مخې یو پرشي راګ سره وړ نو زه به دې ماشوم باندې سکوم چې تا باندې څه چلې مور خو دم نه جوړه ده دماغ خراب دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام د یتیم اواز سره زم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سهارا. قدرمند راغلی تیمرګری ته په تیمرګره کې سیار دره د محمد اقبال مرحوم په کور کې کوم چې جماعت امامتی به کوله زموږ استاسو بچیانو ته به د دنیا او د آخرت پیژنګلو کوله موږ او تاسو به د دنیا او د آخرت لپاره د تیاری کوله چې انسانانو ته هغه لاره وښی چې کمې کې زموږ دنیایي او کم کې زموږ اخروی فایده ده. پرایویټ سکول کې به ټیچنګ کوو. مقصد یې دا و چې بس د علم رڼا خلکو ته زیات نه زیاته خوره کړي او خپلو بچیانو له د یو وخت حلاله روزي وګټي. محمد اقبال مرحوم حق رسېدلی دی. پنځه کاکیانې ته پاتې شوي دي. یو ماشوم دی، دا څلور کاکیانې دي. څه ماشومان بیماران دي، د کور کې څومره تکلیفونه دي، څومره سختي دي او څومره دردونه دي. خورا یو خبره کولی چې کله پلار جمع دی نو کاکیانو سره باید سکول په معاملاتو کې په هوم ورک کې دې سیزنو کې به سره خپل ښه خواري او محنت کوله. هغې نه بعد اوس د کاکیانو سکول څنګه دی، نه د کور خوراک سکاک د کم ځینه کېږي، څومره تکلیفونه دي په کور کې. کله ټول ماشومان وي د خوراک سکاک وي او بیا پلار نه وي نو ژوند ډېر زیات به سخته شي. ځکه چې لاره کوسه کې مور بچیان کله ذکر کوي د خپل پلار، کله ذکر کوي د کور چې بابا راغې اختر له جامې راوړې یا پیزار راوړه یا کاپي راوړه. نو هغه وختونو کې یا د کور داسې نورې چې کومې خوشحالۍ راځي د اختر په شکل کې یا داسې مختلف وختونه راځي نو بیا داسې کورونه ډېر زیات نیمګړي وي. بیا داسې کورونو کې داسې کاکیانو په ژوند کې نور هم ډېر زیات تکلیفونه وي. د دوی د ژوند په اړه د خورۍ نه د بچیانو سره به یو څو خبرې کوو. زموږ سره اوسئ. خور اسلام علیکم. وعلیکم السلام. خورۍ محمد اقبال مرحوم څومره وخته مرګ وشو؟ د هغه درې میاشتې کم دوه کاله وشو. دا دوه کاله ژوند څنګه تیر شو خورۍ؟ بس دغه یو خیر زکات راکړی بل راکړی بس څه دغه هم نور نشته دی. بس هغه به هم چې و نو دغه د جومات کې به یې دغه څلور پنځه زره روپۍ د امامت یې اخیستلې، په هغې به هم ګزاره کوله. پرایویټ سکول ته به تلو بس چې د خوراک خرڅه به پرې پوره شوه نو چې بیماری به راغلی به قرضدار یو چې بیا به د بیمارۍ دغه به هم وکړو نو دوکان به راباندې قرض و. دغه بس دغه وخت تېرېدو خره خوشحالۍ زندگی اوس سوچ هم مخې ته نه راتلو. اوس دا سوچ کوو چې خدای ته به په دې وړو سکوم او ټول واړه ماشومان دي. دا واړه نه کله کله مثا مخپه کېدی یم چې دا واړه ایسته نه وي خپل سر معیار څه چې کولې بیم یې به دا په دې به زما صبر وي. دې ماشومانو ته خو وخت تېرېږي خورۍ. دا خو ستا د سبا یو امید دی، دا کاکې به لوی شي، دا به مزدوري کوي، خامخا دا سختي او دا تکلیفونه خو به وي. په ژوند کې څه نیمګړتیاګانې؟ بس دا که بیخي ټول داسې د دماغونه کمزوري دي، دا ماشوم په مخه ولېږي غورځېږي. بس هېڅ ډېر خراب دی، د سر نه کله د بالونه کله ډنګونه ولیدي، سر ډېر خراب دی. څوک معمولي سپېډه ورکړي بس دا مخې یو پړشي راګ سره وړ نو زه به دې ماشوم باندې سکوم چې ډېر پریشانۍ نه ما سم دغه راشي. دا یو بچی دی خورۍ کوم چې د سبا امید دی، هغه هم نیمګړی دی. جی بس دا کلی خیر او خلک خیر او زکات راکوي. زیم دا به یو کال دوه راکړي درې به راکړي زیم زه به بیا څه کوم. دا هلک کولاګړی وړوکی دی، بیا څه پته لګي. ماشومان لار ذکر کوي؟ جی کوي. بس تا خدي جړی یاد کوي چې زما سکول لا ژوند دی نو څنګه مزې به وي. خبر دا هلک پسې ډېر زیات خبرې. بس اب چې سار سکول ته تلو د براوه دنګل لکټ نه چا په مال روپۍ راکړه بیا ځي. هغه بس ډېر زیات لار به هغه شلو روپو لار به هغه پیاده واله دوی له به شلو روپۍ ورکړي. هغه پیاده تلو بیا ښکته ځای پورې خپل غم می هیر کړو خپل غم می مقصد د بچي د هغې چنګم یا د ټاپۍ دپاره هغه شلو په چې کومه لار تاسو وایه دا به یې وله خو دا به یې بچیان نه خفه کوله هغوی له به یې ورکړي.
جی بس زیات کر په دې زوی د خدیجه لپاره ته کاو په دې خدیجه باندې زیات خپه کېدل او زما خدیجه لور لګ کمزوري د وژن نړۍ زیات توجه دام خپه نشي او د الک میو الک ته چې بس تغورت نه زبره پیاده لار وهم خو چې 2000 روپے بچت کوم شل روپے به بچت کې لسپه یو لور کله لسپه بل بس ډیر زیات پر خپه کې بس د هر څه مشکلات هر شي پریشانی په هر شي کا څوک دل روپے در کې هم سودا به خدای څنګه چل به کم څوک پر راوړي بس په خپل هم بیمار يم بس دا مټ می خراب پېږه سپینګ مکی می اډو کې نه ستې سارت بندي کې بس ټول دې بیمارو سره مخامخ يم بس چې واړه ته نه جوړ شي په میاش کې 3500 روپے زموږ د ډاکټرانو هوځم بس الله پاک دې تر په څوک دغه و کې بس را کې لاله وي زه خپل علاج پوه کوي او پای کې سره قرض او سب پلاسي نو زلور 500 روپے دی بیمارې شي کې د دې بچانو د خوراک څخه د جامې په ازار د سکول څخه کې خورې ول بس سو سره وکم بس د ژوندګي تیری کینو کله یو مال داش ته پلان دا شی وا زما په غوند وس ناراضي دا وی پلان دا و کوم مال زم تا له بیا چرته وکم بس خو جاړي و جاړي بیا پزله دغه کی دغه بیا جی وی بل پی بل واخلم جو غون ما یو شان دغه نه یو چرته کړ په زار یو شان نه کړ کپڑے می نه دکړي او پس تا کچ کچ ما شو مانی بس په هر ورځ بس بیماری استس ټینشن نه ته جوړ کړم چې زو په دی وړو سو کم کړه دوی جامې نه نو هم مسله ده کین نه دیو کس کې نور پاتې کېږي بیا مټه مسله ده جی او بس ټول په یو دینه کې زما واس په خپل د ژوندګي چې کزانه خشاک سره شم کولای بس متاده ناشته ما ویم چې خدای سبا کوم دا وړ ما شومان دي خرمند خو راي خبري خدای سو اوري دي کاکه انو سره مې او درې خبري کو خاسته خاسته ګولالیان نیمګړې نیمه خواجوین د کور کې یو ما شوم د کم د مور غټ امید دي آسان لوي د سر نه خراب کله ډنګونو غرزي کې کله دیوالونه دیو جانو سرم خبر کو چې دوی سوې تاسو نن دی بچو جی جا کې جه سکول وی ها سوم کې او وخت نه څه نه بچو کور کې سم یې سم نشتی او څه څه نشته او را کور چيني او چيني نشتی مخکې به وو مخکې به چاره ولا بچو سکولاله کولاله شوک زما په اوسه کار کو اوسه کار کول څه کوله غوړې براله اوسه بلا پیسې به تاسو له در کولې ما اوسه کوي تاسو تاسو نوم دی عائشہ عائشہ څنګه یې خی سکول وی سوم کی باو دیو کی مور خو یې شم نه جوړ د شي چلی د باندې دماغ خراب دی دماغ کې شي چلی و چو چټکار راځي تر علاج کوي نه نه ولي نه کوي خو په سنشتي په سنشتي علاج پاتې دي سوې په دې څونو روپۍ لګي په دې وایې 2 لک 2 لک روپۍ په لګي ته څه تکلیف یې وجو ډېر کار شي چې څنګه راولې لایسته ته سوې چې څه وشي نو چې موږ سیب دا غوښی خو راکسو ستاسو د خوراک کار وشي نو بچا خوم دی خوستا علاج ضروری نه دی دی نور څوک دی کور کې څه تکلیف نه تاسو نور کوټم کار په دا ورته جامې په زار وړو لري جو چې یو چې یق نه تکلیف نه ها څوک دی لالي او زه لري څوک نه لري مخه خپل راځل مخه خپل راځل ها به څه کار کو سکول ته بدلو جمعه ته بدلو سلو وی پیسې درکولې ها د چې بل ځل راځم نو بیا تل سره وړم ورو ورې
نبی علیہ السلام فرمائے چھے ورز دا آخرت پا دا جنت دروازہ اول ما تکولاوی گی او چھے کلز جنت تورن نوزم نوے پدی کہ بھئی او زنانا را روانا ای دیر پمنڈا زما طرف تا و حاغ دروازے طرف تا ویزی بتی تپوسو کم چھے تسو کے او چر تا روانا ہے وی آغا خورای بوئی چھے زاغا کنڈا یما چکم زما خاون مړو ما وړو بچیانو ته وخت تیر کړو ما بل واده نو کړې ما خپل ژوند د بچو د پاره د ماشومانو د پاره خواروزار کړو هغه ژوند می هم د قصې تیر کړو نبی علیہ السلام وی چې زمانه بعد به جنت ته زما سره هغه کونډه نه نوځي دا هغه خورې ده چې کوم هغه بچیانو ته وخت تیرې او بچانو ماغه چوی د سبا د پاره هم د سکار د روزګار نه دی دا ماشوم بهرحال الله دې کې چې دوی خورې دا جون هم ډیر زیاته خوشاله سي او هغه جون هم د دوی په خدمت باندې زموږ استادو د نجات ذریعہ وګرځيږي قدر مند دا ډیر زیات قیمتي خلک دي د دې خلکو سره زموږ استادو د جون هغه خوشاله تړلې دي د کوم خوشالیانو نه چې موږ محروم یو نن کبه کور کې ډیر زیاتی پیسې گاڑے بینک بیلنس او ډیر سیزونو په ژوند کېشته او سکون نشته نو وجه هم دغه ده چې موږ د دې خلکو سره موږ د دې بچیانو سره نږدې پاتې شو د دوی د ژوند د دوی د خوشحاله کوشش کوو چې کله هم داسې انسانان د داسې بچیانو د داسې خویندو د خوشحالۍ سوچ کوي نو د هغوی ژوند ته هغه خوشحالۍ راځي چې کومې هغوی په ژوند کې تصور هم نه کړي خو زموږ یو اداره د اخلاص ویل پیر په نوم په هغه کې ډیر زیات داسې مسافرونه زموږ خویندې په پاکستان کې آگے خل کو اتر پتہ سا لگی شان پیسے ادھر کو ماں پتے باندھے بدے بچان لکا کور کے سدال صاحب ان سے نم گڑ دیا ہوا گو کہ بیا بر اعظم دا ڈیرو جا تو خوشحالی آنو سر دا ڈیرو پیسو سر آگ خلق صرف دا دوار زمان دے سدوا وت کو دی خلق بدلا سارمان یا اللہ دی ولی ٹول پورا کی اور بدلا سا حشر یا جتون اللہ دی ولی پورا کی اللہ دی سک س مشکلات یا اللہ دی ولی حل کی میں ٹول عمر برت دعا گانے کو سو خیال ساتھی اللہ ادا وہ خیال و پردہ و ساتھی اموسا پر انہوں نے خدے روح صورت جو ان دل ارے خدے اخبل کروں تو روح سیت راوس تھے کہ سو مسافر انہوں نے اخلاص کی آمین خیر میں تو پروگرام دے تھی مواز بچیان و حالات او جوندا سولی دو دم مقصد ہم دغوی چاہ دردنا ہاغ غمون تاسو تو خیو کم چې د ډېر وخت نوی خو ستاسو د نظر نه پناه وي په دې امید سره چې د بچانو د نوی ژوند د پاره په ټول موږ په شریکه باندې کار کوو خوشحاله اوسه آباد اوسه د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ کیمرمن ابی جان سره الیا سهار ورکه اجازه دلی الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ